جمعیت العلماء اسلام د ټول سیاسو پاټو نکد سیاست شروع شوه دے د شیخ الهند رحمت الله علیه. ٹھیک ده؟ او شیخ الهند تاسو پیژنئ که نه پیژنئ خدای خبر، که خیال هم کړی دی معتبرانو په موټر کې رستو دغه کینولې داسې مارغه غوندې نا موټر چې ځي هغه ربړ مارغې داسې داسې سر خوځئ تاسو هغه د مارغه کیسې خدای شیخ الهند څوک یا تاسو پیژنئ یا نه پیژنئ خیر بهرحال شیخ الهند آغا پا جنگ کیا سنا نہ سر بھی اس پا دمرا سات کے بزرگ شیخ الہند سا وضاحت دمرا در تویم چھ شیخ الہند آغا سڑے ہو چھ چا دیوبند جوڑ کرے ہو ٹک شو شیخ الہند آغا سڑے ہو چھ دیوبند جوڑو لو او پا خپلا بے پا کی خختی اوچتو لے او ٹاٹکی بے اوچتو او دا انگریز دا لندن وشتو دا پار قلا جوڑو لے شیخ الہند آغا سڑے ہو پوچھو جی بیا دا عبدالغفار خان دے خدای پاکو بخی دا بتلو او دا شیخ الہند نبے دا سیاست چلز دا کولو دا ننا نبے اتیا کالا مخ کے ٹک شو باچا خان زما پا مخ کی پا دلی کے مقالہ اورولا پا سنچوراسی کے ز دلی تتلیوم پا سنچوراسی کے دا شیخ الہند سی مینارو مقالہ اورولا او دا دا باچا خان الفاظ دی چی پسو بسر حد کے دا شیخ الہند مونگ ادریس پایانو یو دا ترمزو عجی سے بو چی دا ممندو نے پا دے شب قدر قلا دا پیرنگیانو سر غزا کولا ٹک شو جی یو باچا خان ویل چی زو ما او یو میا عزرگل سے بو پس خاکوٹ کے چی دی یو سل شلو کالو اسم جون دے دے او پکٹ کے پروت دے باچا خان ویل چی مونگ دا ادریس پایانو دا شیخ الہند چی دو با مونگ لا ہدایات را کول او پسو بسرت کے با دو دا پارا مونگ کار کول نو استاز دا باچا خان چوکو شیخ الہند و شیخ الہند چوکو مولاو نو نیشنل والاو سیاست زدکڑے دا مولانا دے یوا بیا مولانا حسین احمد مدنی رحمہ اللہ تعالی و تبارک دا کوات نراتلو او دا کوات بالا مانای پچونگی باندے ما پخپل علی دلیو چھ باچا خان پا زمکا ناستو خلکو والا کٹ روڑو ویل دا سی ہستی را روانا دا چھ دا زان والا خاور کم چھ اغا موٹر زما پا خاور تیر شی دا دا باچا خان عقیدہ وا دا شیخ الہند متعلق او دا مولانا مدنی متعلق بیا دا باچا خان نشن چھو دا لولو علماء چھ دلتا ور سر مرگریو نشن چھو چھ پیرنگے او رکو او قرآن ازادو دائیویل کبل سے ویل پیرنگے او رکو او قرآن ازادو نن دا سوشلزم منشور پا کچا رو مندلو او دا منشور چا جوڑ کو دا دا باچا خان منشور نو دا باچا خان منشور چھے ہو پیرنگے او رکو او قرآن ازادو نو کواقی خدای خدمتگار پارٹی یئی او دا باچا خان مریدان یئی نو دا باچا خان اصلی مرگری منگئیو نو نیشنل والاو ستاسو دے پا خدای قسمی چے ووٹ با بل چالا نورکاو ایسے واز منگنا منگننم دا مولانا فضل رحمان جوندے دے وکی دے دا دے ناس دے دا نوری صاحب زماو استاز دے دا تمامی صوبے دے جمعیت امیر دے دا دی ناس دی زما شاتا ما ورطا ویلے چے زمونگا گڑ جوڑ چے دے نیشنل پارٹی سر خک دیشی زکا چیز مونگ دا شیخ الہند او دا مولانا مدنی مراسیم دی سر بیا مونگا پیپل پارٹی سر اسی خبر کرے و چی انتخابی گڑ جوڑ سر کو نو ڈولکی راواغست چی خزی سر مرگریش خزی سر مونگوی علیتا خزا پا بلاو واحل ورکوی یا نیکو اس خزی سر چوک مرگری مونگو نیو کرد فضل رحمان ور سره دی تاسو خیال راغی جی عرض می داو عزیزانو چه مفتی محمود نرو او زوی نر دی دا زوی متعلق اغا ملیان چه کم زیاولت پا ونڈا عدد کریو ونڈی ور تکڑی اغا دا فضل رحمان متعلق چه چووی اب غلط زکووی چه اول ور تماویلیو چھے دا فضل رحمان گوندے سر پیدا کئی پٹول پاکستان کے تاسو نمخ کے زماعت توبہ دا ٹک دا جی دا سے سر پیدا کئی
داسې غیرتی پیدا کړي، داسې شجاع او داسې بهادر پیدا کړي، داسې لسان پیدا کړي. زمونږ ته توبه ده، زمونږ د ترور زوی خو نه دی او نه رااله سره کړي دي. تاسو خیال راغی جی؟ نو عرض مې دا عزیزانو چې په نیشنل پارټۍ سره زمونږ د 150 کالو مراسم، د 150 کالو مراسم. نو وای کریا کہ نئی باتا سن کے تے ہوشیار رہی، اندھیری آسن راتا نیندر سی بیدار رہی. وضاحت سر میں درتا صفا ہوئے چی جمعیت و نیشنل ددی بنیاد و ددی اصل یو دے. اس پکے وی دا سلور والا مذہب سر یو دی، تاو ما پکے پیدا کے اختلاف. نو دا نیشنل ووٹ زمون حق دے. اس کجلسیلا پا دینیت راغلی ہوئے چه واورو چه سبوی خوزی پا مخم خوا، او که پا دینیت راغلی ہے چه دا ووٹ با دا جمعیت العلماء اسلام کینڈیڈیٹ همایون تور کرو، او پا ایماندارہ راغلی ہے نو لاسو چت کئی. نعرہ تکبیر اللہ اکبر، زندہ باد زندہ باد. وکی دے سکسان میں در کیولی دے لاسی اچت نک غم مکو. نا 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 لاری پا ما دا، لاری پا ما دا. که جوانده نی مر خوب را تا کٹ کی پروتی کن دا ټول مولیان می پوی کلی دا چی چا جمعیت لووٹ ورنکو آسی ادرگا نیتی مطر زو مردار کنا دوزخ تخ دا دی بی خوب آسا زرک شا والله اکبر دیگر چی ما تا تا قسم خورو چه زب پا ملک کنجر توب و دم توب ختمو، قسم می در تاو خورو. او داغین بعد تا جمعیت تا ووٹ ورنکو نو تاسو خاتمه با پا ایمان نکی. تاسو خیال راقی جی؟ نو عرض می داو چه یوازی خپل ووٹ نا پا دیکلو که خوارشی کور پا کور و گرزی، در پا در و گرزی، او دا سره در نباری اکثریت سره کامیاب غوارم. او کنی نو بجلیگر مولا نور غلم مور دے یقینو کچھ تقریر میوانا ہو رہی. زنانا عزیزانو من دا زناناو دا الیکشن پا حق کی نہیں، بلکل نا دا میموا ہو رہی. خدا یو دے ورک کچھ رایا دی دکھڑے دا میموا ہو رہی. کزما پلاس آک نکڑی نو تب امک نکڑی دا زری زری دی دا بندی بوداگانو تاوی چھے زورک شا طلاک نکڑے قانون کے بترمیموں کی پاتش ودا خبر چھے ہمارا عظم غربت کا خاتمہ دا یو پوسٹر دوی چاپ کرے ہو. نماؤوی چھے ستاپ لار دے خدا پاکو بخی اغم ویلیو چھے زب دے قوم و ملک لروٹی کپڑا مکان ورکوم. نو چاچی پا وکال حکومت کے روٹی کپڑا مکان ور نکڑا نو داغی دا 35 کالو لور دا ملک نا غربت نشی ختم ہو لے. تاسو خو سادہ خلق یہی پچھ سوک در تا غوڑا پی کوڑا ہو خی پچھ شنڈو ور تا جبا ہوا ہے. تاسو پوچھ عزیزانو غوڑی پی کوڑو پسی با نگرز ہے. غربت کا خاتمہ دا صرف او صرف دا خدا پلاس کے دا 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 بندہ پلاس کے ندا کدا روٹی کپڑا مکان دا صرف دا خدا پلاس کے دا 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 بندہ پلاس کے ندا. دا جمعیت منشور ہو گو رہے او پروگرام ہو گو رہی واللہ العظیم کدی مولانا فضل رامان موے چی زب پا حکومت کے راشم دے غریبانو نا بغربت لرکم پا دی ٹکی زی جمعیت نوزم. زکا چه دا دبی ہوئی زبان سرا دا خدایی دعوی دا چه زب اداو کم تب سو دیا پلار بیوی چه طاقت کا سر چشمہ عوام ہے. ویل بے اگا طاقت کا سر چشمہ موجود ہوا او دے پا تخت دارو خطو کون نخط اگا طاقت کا سر چشمی ولی دے بچ نکڑو موجود ہوا کنو. مفتی محمود دی اللہ غریق رحمت کی اگا ہوئے چھے طاقت کا سرچشمہ عوام نہیں ہے، طاقت کا سرچشمہ خدا کی ذات ہے. نندام ہوئی چھے طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. نما تیرہ جمعہ ہوئے
چې دا د غرور خبره د پلارم کړي و انجام یې څه شو. تا تم په حیثیت د یو خور نصیحت کوم چې طاقت کا سرچشمہ عوام نہیں ہے، طاقت کا سرچشمہ خدا کی ذات ہے. ما د شپې په دو بجی ہوئی بٹو صاحب ما تویل چې یہ مفتی محمود کیوں میرے ساتھ گٹ جوڑ نہیں کرتے ہیں. ما ورتا ہوئے چا اگر سر کا امن ہو تو میں کچھ عرض کروں. وچ سر کا امن کیسے؟ میں پہلے بادشاہوں کے ساتھ جو لوگ بات کرتے تھے تو پہلے سر کا امن مانگتے تھے. نمسکے غندشو ماتو یہاں فرمائیں ملاب غرور کے بام پہ بیٹھے ہیں اور مفتی محمود آپ کے جیل میں پڑے ہیں، تو آپ بھی کچھ تھوڑے سے نیچے اتر آئیں تو بات بن جائے گی نا. نماتو چی میں مغرور ہوں؟ مال پھر پریم منسٹر صاحب پھر سر کا امن مانگتا ہوں. غرور وہ چیز ہے کہ آدمی سمجھتا بھی نہیں ہے اور اس سے ہو جاتا ہے. وچ اس کی کیا مثال ہے؟ میں اس کی مثال اس دن اسمبلی میں جو آپ نے تقریر کی کہ یہ کرسی بڑی مضبوط ہے. مال پریم منسٹر صاحب یہ کرسی رہے گی اور آپ نہیں ہوں گے، یہ کرسی رہے گی اور آپ نہیں ہوں گے. دس ایشو ماتوئی چاہ آپ کی اس بات نے تو میرے دل کو اپیل کی. میں کل جا کر مفتی صاحب سے زمین پہ بیٹھ کے بات کروں گا. مال آپ کی جو مرضی آپ کریں لیکن مفتی صاحب سے بات کرتے وقت کوثر نیازی پلیت کو اپنے اعتماد میں نہ لینا. وچ وہ کیوں؟ مال وہ نہیں چاہتا کہ آپ اور مفتی محمود کے درمیان گٹھ جوڑ ہو جائے. وچ ہاں میں نے سنا ہے کہ اس کو لوگ مولانا ویسکی کہتے ہیں. نندے پاکستان مردار ملک تو گورا کوثر نیازی پسے ان ڈلشتا وہ پدا سی گندا ملک اسی گو کہ پدا سرک دی اس آوازو کو جزا خدا ما وہ اما چتر نشات میل رسی دولا کا بندگان بدے پیدا شی وہی برشتی آو او زما بدے خبر خدا سو مزہ در کئی پدی سے اب سبا دا بل کینڈیڈیٹ جلسی آبوی بجلی گر ملا چیوی پاگا شملو کے خو مال گوا ما پکی چینی ہے چولے تا سبوائی چی واللہ دام رشتی آو رشتی ہے پکی چینی ہے چولے الکا سرونا جی در پوری کا کانی در پوری انخطی دی کم بخت ساقل لرائی سسوچ لرائی سفکر لرائی زمان پا او میں پیڑائی دی لانت چی پا دینیت الیکشن پا ملکی کو چی زمان دے بتاسو لسرک جوڑا ہو بجلی بلگا ہو ویانے نا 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 سشو مائیون ادھر گالک کلمہ تیرہ کا ویز پا دینیت والاڑیم چی پا صوبائی سملائی کے با زمارم بنائی تجویز دائی چی پا پاکستان کے با دی جنے پش پا دڑمی نگڑی گی نرے تکبیر اللہ زبا زمانم بنے پیشکش بدائی چھ پاکستان کی دے جمعے پش پب وی سی آر نہ چلی کنی پا دے اسمبلی ایک بمبو تیازے کے او بار بتی روز متیازے بک دا اسمبلی غل دی بیران دے دا ٹول پاکستان غل دی بیا چھ پا کم اسمبلی کے رنبنے روزلیشن دا پیش نشی چھ دا جمعے پش پبا پپ صبح سرت کے دمیں نہ گڑی زمان پروگرام دا دے تا ساد دغرونا مکی گئے چھے گا من رب کا مڑی تے ہوئے ویچا رب رب کے یو قپ مرائی بنی وگے ما کپ دینیتم ووٹ چالا ورکڑو پ دینیت چھے دے برالا وینائی جوڑائی دے برالا زوئی نو کرائی دے برالا سکول جوڑائی نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ پ دین سیٹ زمون کینڈیڈیٹ پا دے نیت منگو درولے دے کنی واللہ ما پی جنے چھ دد تجویز دا نو پا اسمبلی کے چھ دمرا بازنگر پی وارم چھ دیم یادو لے تاسو خیال راگے جی دمرا بازنگر پی وارم منگ ممبران دے دا پارا منتخب کری دی کپ قومی اسمبلی کی دی چھ دا اسلامی آئین تجویز پیشی چھ دا مولانا فضل رحمان بلا مضبوط کی کپ صوبائی اسمبلی کی چھ دا صوبہ سرت نہ دا ڈمتوب او دا کنجر توب خاتمہ کی زمونگا ایمان داد عزیزانو عرض میں داؤ چھ دا جماعت اسلامی کینڈیڈیٹ والا عرض ہے
نو جماعت اسلامی اگر ڈالا نہ دا چھ لس کالا دا زیاولک پا غیر کلو بھی دلی دی دی کنا دی نو دی چھ پا لس کالا کی دا زیاولک پا غیر کلو بھی دلو کے اسلام رانو استو دینا پس بے دا بے نظیری پا حکومت کی راو دی آئینی گروپ چھ کم ولار دے خدا غیاو دے کنا نو یو لالے بچو کی خدا غیاو دا دام ٹانگا آٹانگا با دے پا خپل راکا گی یو دے غشی والا ہم اولی دا چھ فی الحال دا زیا پا حکومت کے دا چا مر گرے ہو وہ دا مارشاللہ حکومت کے دا چا مر گرے ہو نو عزیزانو عرض میں داو چھ کسرون در پوری وی کوپڑے در پوری وی سا عقل در کی وی نو خالص پا دی نیت با کتاب لووٹ ورکوائے چھ دی ممبر کا یو حق خبر پا اسیملائی کے اکڑا ستاسو مخ کی ماں پی کلیمہ تیر اکڑا تاسو خیال راگ ہے جی یو حق خبر ہے اکڑا اجر او ثواب بے خدا تاسو لدر کئی پاتشو سرک وینے سکول ڈسپنسری آزمون ملکی حق دے آبا ددویا پلارم منتا جوڑے او ددویا نکبیم جوڑے او سب یلا خبر ہے چھ قوم بے غیرت دے نن دا کانسلر پا دروازہ کی چھے والاریم دا سیکڑی کانسلر چھئی دا دا چواریانو جمعدار زبا کانسلر تا مینتی کوم زاری پا کوم گرگرو نینی سیو پا زمک ازمک ایو لئی چھے تا دا سا خبری زمونگ ممبری پاتشو عرض داو کانسلران مانسلران نشتال تا دا خار کی و تار پیٹو ناستے آغا ورزی را تا چاوے چھے زبنگ دا پیپ خراب تے ممبر تے میں پیپ پایا کے رو لے گا ویچ نیر میں میر شیر زن پی جنم پیپ رو لے گا کایا دے پکاری تاسو خیال را گئی ممبری ممبر دا زبنگ ملکی حق دے ملک لبیرہ کوئے بیاب امارا عذاب غربت کا خاتمہ راشی پا پی خور کے پریڑو پا چابڑو کے چکم خلق دا سلویخت روپو گنڈے رہے او مالٹے خرسائی تلے تیاوڑے او پا مجسٹیٹ باندے فی تلہ سلوی خروپائی جورم کرا والی علکہ ویل کمیٹائی کی پیسی نشتا کمیٹائی کی پیسی نشتا آبل ازمونگا محترم آوسنا چگے وی وی خزانہ خالی دا خزانہ خالی دا نو خزانہ چی خالی دا مونگ با چکو تب غربت کا خاتمہ پا چکے چی خزانہ خالی دا تب غربت کا خاتمہ پا چشی کے نو خدای تا او گو رئی سلویخ کالا دوکا شویی سلویخ کالا چی بیا دوکا نشے او زمین ایمان دنیا تا معلوم دے کتاسو آئی چی ملیان اغا ملیان منگ دا مچ غندے لڑا کری دی چی کم دا زیاو لگ تالی سٹو لڑا کریم دی کنا دا مچ غندے اوس کنونشن کو چی دا خزی حکومت نیشی رات لے چاپا کی آوازو کوئی جمعی منز نے کی گی دا خزی حکومت نی شیدات کے ماوی علکہ چی دا اجرا پا حکومت کی منز کی گی تاسو ہوئے دا اجرا حکومت کی منز کی گی نسلویخت کالا دا اجراگان حکومتو تاسو منز کولو او چوس خالص خزر آلا خامزدارا نوسوائی چی دا جمعی منز نے کی گی دی سر دا منز سے کار دے دو سوا کالا دے پیرنگی پا حکومت کے دے کولو او سوے چھے دے جنی موز نکی دا چھے چا وزیر اعظم کرے دا کاغا مرشو داغا جنازہ با کوئے کنا چا چھے دیل اوٹ ور کرے دا داغا جنازی سر بزئی کنا نو گناہ دے چا دا من از بیگان اگا ہرگز نن عالم کہ با من ہر چی کر دا آشنا کر دا خو کرے تاسو دا نستا جنازم کی گی استا پا جماعت کی منزم کی گی او آغا سربراش و دا جنی مزم کی گی نا مسئلہ دا سندا مسئلہ دا دا صحیح حدیث تے دا بخاری شریف چھ آغا قوم لبا خدا خورز نخی چھ دا کم قوم سربرا خزش آغا قوم با خدا تباکی او آغا قوم با خدا تباکی و حلاکی بے چھ دا کم قوم سربرا خزش دا قوم دا قوم با تبا کی پرونے او گو رہے دو ریل گاڑی او جنگول پا بنگال کے وے جنگول سنور سوائے تین کیمہ کیمہ کڑا
او دو زره پکی تیکی تیکی کرد خدا دا سکوله شی کنی شکوله لس لکا خلق پنزوس لکا خلق دراوی دریاب دلاسه پا پنجاب که بیکور شوی دی آغا سیلاب خدا پتا نشی راوست یو دا ورسک بند در بانده روش لی نبا خالی سوی یو نبا سیبا دواووی یو نبا پیخوروی یو نبا شبقدری یو نبا چار صدی یو ورسک بند چه در بانده روش یو دا تربیلی دیم چه در بانده را خلاص کرا طول سو بسرحد بنی خدا کوله شی کنی شی کوله کم شده چه تاسو پی غاوری ای دست چشته که پا دولت غرور که منت که بیدر نخدای والی سری دی دیر دی غرور که منت که با خدای پی توغا که راولی طول بمرکی که پا صحت غرور که اللہ با دی پا فالجو و اخپل غل متیازی بنشی تینگوله ما دا غرور دی چشه چه تبا پی غرور که او ستا دی چشه ستا چشه دی خوارشی تا خوید شه نی نظمون دا منبر متعلق زما دا ایمان دی چه تاسو به دمرا باری اکثریت سرا کامیاب ہوئے چه دنیا کی مثال قائم شی تاتشوا نیشنل پارٹی